السلام علیکم قدرمنو د پښتونخوا ملي او پارټي ومه کاګرا په ساينس کالج کې روانه ده نو دلته چې د کوم ګډون کوونکي دی په دې کانګر کې د دې د پاره د خورا ګوډي په دوبه سوې دي دلته ماته ویل شوی دي تقریبا 15000 کسان ته په یو وخت دلته ډوډۍ ورکول کیږي دیګونه دلته باندې دي په دې حواله باندې موږ خبره کوو دلته چې کومه انتظامیه ده السلام علیکم قدرمنو شیاز بند بخیر دی خرشیز تو دلتا خدا دیگون بانده دی غوش دی کسی دی چو کسان تا تی بند بس کردی؟ انشاءالا مرزا تینزل هزار کسان بند بس کردی دی کلالا او دیگه سر دا مقصد نیم کرو خدای کن مقصد نم دی انشاءالا شو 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 جمال صاحب خبر داشتی دا چه در تا تقریبا تینزل هزار شپار هزار شاو خلق راغلی دی داغو د پاره د تمر د ډوډۍ د دوه چیم مثال یوار غرما او یوار مخسن 15000 کسان غرما 15000 مخسن په ډوډۍ کې مثال مدې ته روش ورکو ورځ ورکو ور پروت دی او وبې دي مثال چې شو پیپر دی شو پیکینګ دی زبردست هر کیسه مسولیت سو دی خالی 14000 کسان د 15000 کسان په خدمت کې لګیا دي چاره وده په پروټین باندې په سرخا باندې شپ عزت باندې شپ دغه باندې ډوډیان دا شپازان ولاړ دي تقریبا او دا دی دی ماشاءالله ما جمال صاحب کور ودان ساده کوریج زموږ کانګرس ته دی راکی او موږ د خپلې کمیټې نه جوړ کړی دی په خپل ترتیب باندې ته اویا اویا پنځه پنځه اویا کسانو یوه یوه کمیټې ده چې دا به زر زر کسانو ته ډوډۍ ورکوي د دې بالایده پیکینګ روش وي ورج وي اوبه وي فروټ وي ډوډۍ وي ټیشو پیپر وي دا په یو پیکینګ کې دا د یوې نفر خوراک دی نو موږ ډېر ښه ترتیب ماشاءالله ورته جوړ کړی دی 2000 انسانان ته موږ په یو وخت ډوډۍ ورکوو ماشاءالله السلام علیکم جمال صاحب خیر جوړې د دې کوم دیګو کمیټې مشر زه ما د ما سره لس کمیټې دی په دا کې د ملګری دی فاروق شاه دی د نور ګرد ملګری دی و هر کمیټې ته موږ خپل دیګونه خپل کسان 15 کس ور کړی دی لس کمیټې دی 200 و نیم 100 800 کس خالي خدمت کې لګیا دی خوراک په خدمت کې دا جدید از موږ اشپاز دی تقریبا د وس یو ول زر روشه وس د پخ کړی دی پلاله موجوده پراته دی 2000 3000 نور یشتي دي چې کوم کم څه بیا نور کوي خدای کول ټیکس مهرباني نو دا دې چې غوښه په خیر ډیر خوندوري او دا سپین لمان او راچولې د سپین ژړو د مزاج مطابق کار کړی دي پښتونخوا ملي او پارټي سره د پښتانه کام دا ویا او کلو تجربه ده په هر شی پوه دی په رګ رګ باندې پوه دی زموږ بدقسمتي دا ده چې موږ سره پیژنو د پښتانه پر نفسیاتو ډیر ښه پوه ده